صالح او مسعود د سولې لپاره تر ټولو مهم شرط اعلان کړ. السلام علیکم ګرانو کتونکو، تاسو پام را ګرځوم یو مهم خبر ده. سبسکرایب ناو اینڈ پریس دی بیل آئیکن، نیور مس ان اپڈیٹ. په کابل کې د مرکزی حکومت له سقوط وروسته پنجشیر ته تښتېدلی د پخواني ولسمشر اشرف غني لومړی مرستیال او د پخواني قمندان احمد شاه مسعود زوی احمد مسعود د طالبانو په وړاندې د مقاومت له خبرونو وروسته اوس د سولې په لټه کې دی. څو ورځې وړاندې لومړی مرستیال امیرالله صالح اعلان وکړ چې اشرف غني تښتېدلی نو د اساسي قانون له مخې دی ولسمشر دی، مګر وروسته اشرف غني له اماراتو څخه اعلان وکړ چې دی د واک سوله ییز انتقال پلوی دی. حامد کرزي او عبدالله عبدالله ته یې واک ورکړی دی چې واک په سوله ییز ډول انتقال شي. په دې ډول اشرف غني د امیرالله صالح دا خیال هم په پیل کې ختم کړ، خو اوس صالح او احمد مسعود په داسې حال کې په پنجشیر ولایت کې دي چې ټولې ورغلې لارې د طالبانو په لاس کې دي، هیڅ ډول د وتلو لاره شتون نه لري. په کابل کې خبرې روانې دي چې دا ولایت په سوله ییز ډول طالبانو ته وسپارل شي، او که چیرې دا ډول ونه شي نو د زور له لارې به دا ولایت ونیول شي. د بل لوري بیا اوس د دې ډلې له لوري طالبانو ته د سولې او خبرو وړاندې شوی دی. نږدې سرچینو ویلي دي چې احمد مسعود دې واقعیت په درکېدو چې جګړه به یې نور هم نبود کړي، او له همدې کبله طالبانو ته وړاندیز کړی دی چې د سولې خبرې ورسره وکړي. ویل کېږي چې د احمد مسعود له لوري یو شرط دا دی چې طالبان به پنجشیر ته نه ښکته کېږي او دا ولایت به د ګوندي سیستم په بنسټ اداره کېږي. په دې هکله تر اوسه دقیق معلومات نشته چې طالبان به د احمد مسعود سره خبرې وکړي او که نه. که خبرې وکړي هم نو د دې د فاناتیک شرطونه به ومني او که نه. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې د دوی له لوري به کابل کې د عبدالله عبدالله د مارشال فهیم له زوی د پنجشیر ولایت لانو سره خبرې روانې دي چې دا ولایت ورته په سوله ییز ډول انتقال کړي. ګران کتونکو، په دې اړه سره خپل نظر شریک کړئ. مننه چې ملتیا مو وکړه.